بسم الله الرحمن الرحيم. استاذ بندينوست دمو ترانيم شروني وبنا بندال شهدوس نميش مشروني زبنوني كشروني وغنى لوالكو لكيم جراتو لكيم رماتو لكيم استقامات مظاهرة شتو فرقلا قدامة دلتو سران كافرين بيه بلغرية خبرة جدهار طرف لار شريكة دهار علاق بيار شريكة خبرة بخير خايوا خبرة دو نادر ویش تقریر تو نادر دو مجد مجد سزا راستا داری کن تول مطور رین روغنل دقای وقت خبرای وکرا و پدا خبرا با دیدن دی خور دی بچی بچی سار خلوست هاری بچای پدا بنی پویدا هاری بشار پدا بنی پویدا هاری زون پدا بنی پویدا هاری شزینا پدا بنی پویدو چی دا رئاسات دار مخبل رئاسات نه ده په دا رئاسات چې زه د یوه غلام زندګۍ ته وم دا هېڅچېرې د موخ رئاسات نشي کېدل د ګوټ د بیګ د دهشتګرد د فوج مجلس په یوه طرف ته شي کېدل زه د پاکستان د ټولې سیاسي قاعدینې د لایو سول که دا پښتونه زه نه یې کوم زه د پاکستان د میډیا نه لایو سول که دا یوه پښتونه زه نه یې کوم زه د پاکستان د سپریم کورټ او د های کورټ او د ټولې اتحادیې نه دا یوه پښتونه یې کوم چې آیا د زمو مړي تو ته مړي نشي لیدل آیا د زمو بچو چې دا په کوم جبر او په کوم تکلیف او په کوم ظلم باندې مړه شول آیا دا تو تا ظلم نشه لیدن و آیا دا احتجاج شدن در یوم ورزی دو دا دی کئی پدا برو مشه پدا مرا غاد تا دا اکسرا دا تور کوم اروتلی دا دا دی اخپل بچونه دی پر انصاف گوی آیا دا تو سا احتجاج نشه لیدن خوبالگلی خبر لیل از یوتا واسه دو خبر دې له ګوت صفه دو خبر دا دو حقیقت دا دا چې د ریاست دا دې هیڅ دوست خپل ریاست نه ده هیڅ دوست خپل شکولمون دا دې کای دای په وران په وران په مش باندې حکومرانی کو او دا دې کای چې دا د پاکستان فوج شروعای دایا دا دې بل مقصد دې پر اندر وغلای دا دې غیر مقصد دې پر وغلای دا چې دا سوچ وو چې کله چې په دغه تم کې واښ دا وطن دې بوله خور دا وطن دې بوله روس نه وځي دا کله کوم دا دې بوله روس نه وځي دای د کابزې په نیات د خور تر وغای دا او دای یو قبل سپوز د کنا خور باندې قبضه کړی دو دا چې ته دې شمن ناروونځه په وزیرستان کې ودرې بیا د وزیرستان نه شری چې په سوات کې ودرې د نه یو ځای داسې د پټه شوای چې د په یو رنګ یا په بل رنګ سن په یوه طریقه یا په بله طریقه د شهر په دمدینې یو جوړه کړې بیا د هغه په دمدینې په بلا باندې دای د خور تر وغای دې بیا د هغه په دمدینې ختمو کې په دوم باندې دای یاد کای د دې خور استحصال دې کړای د لوټ بار دې کړای و تو سمتا یوز ای مشایی بسواد سیدا پرشن وکر بسواد شمد ستا بوزرستان سیدا پرشن وکر بوزرستان شمد ستا دا طول جنوبی پشتنخوا دا طول بروجستان دا طول چمن دا طول وطن دا دکت سکرائی دا پروزی شا امن رو غلائی دا امن نشتا ندی امن پنوک من دایی دا دکی ارسی نا امن رو اصل ادا مقصد دا زکا چې جان دې د کاروبار دا جان دې د کسب دا
دهشتگردی ده ده قصد ده بدمیر وصل ده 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 قصد ده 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 کره جنگی نکرل ده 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 قصد ده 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 قصد ده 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 الواده تا بل شای ورسینه ده ده الواده تا بل کور ورسینه ده ده غایو کورس ده ده بل کور نرده نو دای بهت شده پا ده خورش امن نرو ولی ده خورش که امن ارسی دمیشنوز پا ده فاکت ارسی دمیشنوز پا ده هاک پرسی پو داشت های تاین برسی لکه دن چلی دونی خیلی کم کرایی ده او جسی نت پرده ده تلیب خبر دو پو داشت ده گوچ سنه بیبش ای وده پرده یو بیرد ری بل ده پرده بل بیرد ری ای وده پرده یو گل ری بل ده پرده بل گل ری بلی دید تو داد آغا کسبگر فوج چه ده خوب رتا رو گرایی ده دا داده FW والا کتو سیر کتنی ہوئی دنسا بیو چچر تکاوی دیتا یو خلی بیش تکاو خلی بیدا ویو لیتا کچر دیتا دیتا خلکتا رو تکسیل ایتا لیت مثال بلکل دارا شاید اگین قصد چو دا فوج دا آیا دکا پو ویو لیسے تکسیل کرائی دا یوا باخلا یو کوټ تا در کړی دو وا بښت تا در کړی وا یو کوم در تا در کړی وا بل کوم در تا در کړی دو دای دای د ته خوړې طالب به سل مولا د خوړې سره کچر د تالو پی وزه دا بیا یو چې دای اته وجود اته عمل دا د خوړې چې دې ویل په یو کې د پرستم ورسوي دا دا د مودر په ستای ته پر استعمال شوی دا دای چې په هر رنگ دا یو د سړی بچای نشته په شو خو په هر رنگ په هر رنگ په هر دوم په هر شکل سے په دا خورا په موجود دا دا د پاکستان نه فرست ضرورت کار دا دا د ریاست چې کیما پالیسیدو د پاکستان فوج چې کیما پالیسیدو دا د دې په پالیسۍ چې د دې ستاسو کار کردار د کړای دا د پوج د ټول کردار د کړای دا د ټول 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 دې دغه په شته او کو بل کور یانو ستې او یو خبر د یا کولاو خو شه ور وی چا وا فرسو چې ته په داسې کې خارا کړو نو ول ته په داسې کې د بده فصله ته په خا کې باندې ظلم کړو ته په خا کې باندې جبر کړو ته د دې ډور خان کې ځاګ نه شو کړای دنن وای نسینا توره دن دنن ده خار که خبره توره دنه دنن تاین ده بتا خبار وی ایسه تو ها ها اغا پلرون ده چکیم دی اغا مرکون ده چکیم دی ایس پا با ده خار که شپو جار شپو سپیدا ورس جاک کرائی دا شپو جواتا جاک کرائی دا او شپو جار بتا بی آئی چه نسینا ده شدگردی پرا وطن شروع ولی دو دا ده شدگردی پر وستنی دو تو خوی با گرنگایی تو خوی با تاوچی تو میش ده پلے د خپل تیر کردار دی پورا او د خپل ګنده عمل دی پورا هیڅ نه په دغه خوره شه در مزید ته تاسو دا اجازه ته در کوم چې په دغه خوره شه خپل کردار ادا کړي دای به سي خالق ته تم کوي اور کوي دای به سي ار سي خالق ته بداوی آئی چې می جهاد کی په مرکز ته ورسي په جهاد ته په جهاد په لور مبارک نور دای په دموي مګر یو خبره ډیر واجب شه ده میرا مشورہ دوستی آخا با تفسیران جامع نے سرکو ز خلی دیوا خبر کم چپل اوریز باجوا ملی دی چمیش تپچار دو چخپل کیر سر سے بد کی درس دا ملا یو بیانی ورکڑائی ہو دلیو دا داتا سور دائی ورکوال ہوڑی چما دا نیش چلکی میں زنیت پالی سی ہوئے چونکہ سم را پجواتا شکر تولے دلیو دا خبارا شوا تولے دلیو دا خبارا شوا ہو دا دلیو توس پا خبارا کریے دا ایدے خوب رہ بچو دے خبارا کریے تو چنا دبل گیم کو دا ایدے خوب رہ بچو دے پا خبارا کریے ہو دا دلیو چه دشتگردی دازی که چارو وستنی دیو ملتاری سیب کو ایس دای دنیو تا نماز حدی نکو
چې موږ خپل پالیسی باندې زویو موږ خپل کیر سره څه پټل خو موږ د یو ته دایې چې کیر یې نه سره څه پټ کړای د شمن د روخ را په وزیرستان د وزیرستان د روخ را تر پښور په داسې یو شان له پټ شمای چې دنه ګور تا او د بیرټ او طالب ته دی ولت په یو نو په بل نو د دفتر نه ویل کړی دا نه زنه خلې حال د دایې روخ لري د یو دایې روخ لري چې سره یې داسې کولاو دا دا د شتګند ګروپینه دا څه کولاو ګرځي دا څه کولاو خپل امنیت کو دا څه کولاو ګرځي خلک وښتي دا څه دی حقیقت دا دا چې هغه ځلا پالیسی لو هغه د شتګند د ملګرتیا دو هیڅ بد دین په داسې نه راغړای زه به خیر شه بیا غایو خبره کوم چې دا یې سات په تر اخره وخت پر کوشش کو چه میشتوز ده خوره ده میشتوز ده خوره نه ای میشتوز به خوره من دایی بنا نیو سوتی دشه پرتین که وقت شخصه را دیوی خویوه را دایی دادو شتا ده افغانستان جان دایی ختموی نه و دیگه ایگه ده پر دایی خوری شکل چولا الکاشو بنا نی با قرار رو سوتی خو میش دایی وقت خبره که چه دنه همه تاو گوشتا نه خدا ترینی نه دو بینی دانن ده یکم ترین ده داد سبون بلکم ترین دی و انشاءالله تا ورځ لري دو چې ټول پښتين کوم باندې نه پایو تړین کی دا به ټول پښتين کوم د دې لپاره یو فیصله کی او به هغه نه باندې ورته وایي چې اس ورو شایې ستاسو د کیدا کا تکړه په دا خبره باندې تاسو خپل منصبې سره تا ورسوا بلګری مشورو نه زه مخشده غوړه کس راسته کړه خبره شوې وي مش د کوم سره سال په سال ملوري د کوم مشورو نه مش ته امر کو میش په دې هغه امر پابند وي چې څنګه سره فیصله دی چې ګمه فیصله کړی دو میش نه هغه تابې او پرتین چې واښه سابوي بل امر وي چې کله وخت پر دې د تل نو سویا وخت د تاج د دې څنګه سره فیصله وي میش نه فیصله پابندي ډېر مهرباني شکریا